نور الدین عزیزی د صنعت او سوداګرۍ وزیر هرات ولایت ته د یوه سفر په لړ کې د دې ولایت په صنعتي ښارګوټي کې د کورنیو تولیداتو له یوه نندارتونه لیدنه وکړه. په دې نندارتون کې سوداګر زیاتوي چې له وروستیو تحولاتو سره د دوی د کار پر وړاندې د ځینو نورو ستونزو تر څنګ بانکي او د ګمرک ستونزې هم ډېرې شوې دي، او دا ستونزې د دې لامل کېږي چې د سوداګرۍ انګېزه یې له منځه ولاړه شي. بعد از تحولات یک سری مشکلات برای ما هم رونما شده، خصوصا در قسمت مسائل بانکی که سرمایه شرکت ها اکثرا در بانک ها قید مانده، ما نمیتونیم به درستی مواد خامی که داریم تهیه بکنیم، و از جهت دیگه وضعیت کاروبار هم اودن میتونیم بیش از 50-60% دیگه مرکود پیدا کرده. امنیت دیر بهبود سوی دی، ولی زموش پا کار که چه نصه سوالی را غلی دی، نخونه پا گمرکی یا څلور موږ مشکلات په ګمرک کې ډېر لرو چې بعضی شاندې دی هغه په سیستم سره نه پیژني. سیستم موږ دغه یو شی باندې راکو، مثلا د نرخونه لوړ سوي دي، محصولات یې لوړ سوي دي، خپل نرخ په خارج په جهاني بازار کې د تالینو د تار نرخونه لوړ سوي دي. دا سوداګر له اسلامي امارت غواړي چې د دوی شته ستونزې حل کړي او دوی وکولای شي چې خپل کار په عادي ډول پر مخ بوزي. همون قسم پلان های بیشتر دست بگیرن که تجار افغانستان با هر نحوه که میشه، حتی با برندسازی محصولات کمپنی های از اونا در شرکت های رقیب در کشورهای همسایه بتونن که یک تشویق خیلی زیبا و متفاوت رو بکنن نسبت به اون نظام قبل. از وزیر صاحب تقاضا داریم که حمایه بیشتری و کوشش و تلاش بیشتری کنن، تجارا حمایه کنن و که تجارا سرمایه گذاری کنن انشاءالله. د صنعت او سوداګرۍ وزیر بیا د سوداګرو ستونزې منی او ډاډ ورکوي چې په نږدې راتلونکي کې به د دوی ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي. برنامه خاص په سکتور خصوصي انشاءالله داریم و ملاقات ها و دید و دیدی که با ایشان داشتیم، مشکلاتشان را شنیدیم و برنامه هایی که امارت داره الحمدلله به همه ایشان رساندیم. نورالدین عزیزی زیاتوی چې اوس مهال د هرات په صنعتي ښارګوټي کې د سوداګرۍ زمینه برابره ده، او له خلکو غواړي چې له هیواد بهر ولاړ نه شي او دلته خپله پانګونه وکړي. ما فابریکای را کمی لحظه دیدم الحمدلله، واقعیت ما خودم انرژي گرفتم، حتی به این اندازه شد ما هم من حیث یک صنعتکار بیایم یک فابریکه دیگه در هرات جور کنم. شرایط آماده است الحمدلله، به همه دوستا و برادرهایی که در خارج و داخل هستن و قصد سرمایه گذاری دارن بهترین موقع است. د هرات د صنایع او معدن و خون و ریاست بیا زیاتوي چې په دې ولایت کې د یوه نوې صنعتي ښارګوټي لپاره 15,000 جریب ځمکه په پام کې نیول شوې چې په راتلونکې میاشت کې به پرانستل شي. 5,000 جریب زمین اختصاص داده شده برای ایجاد یک شهرک صنعتی معیاری و سکتوری که مربوط به سکتور زراعت و غذایی میشه. با زودترین فرصت انشاءالله ما آینده انشاءالله افتتاح میشه. د هرات په صنعتي ښارګوټي کې د 4 میلیون ډالر په ارزښت 2 نوې فابریکې جوړې او د صنایع او سوداګرۍ وزیر له لوري پرانستل شوې. 1.5 میلیون ډالر ارزش خط تولیدي پختی طلای سفید هست و حدوداً 2.5 میلیون دلار هم شرکت اکسیژن سرمایه گذاری کرده که تقریباً 4 میلیون دلار امروز ما شاید افتتاح از او هستیم. در یادوان ورده چې اوس محال در هرات په صنعتي ښارګوټي کې 15 اویا ډوله تولیدات شتون لري چې د بهرنیو وارداتو مخه نیولی، چې پکې لبنیات، څښاک او د خوړو توکي دي. نظیر هاشمی، شمشاد نیوز، د هرات صنعتي ښارګوټی.